سلام او درناوی تاسو د سوله پروګرام ګورئ زما مرګله واسینم امریکا جمنټو حالات ته په کتو افغانستان د ځواکونو د ایستو پاکله د پرېکړه پر کولو غور کوي د امریکا د پاوز د مرکزی قومندانۍ یا سنت کام عمومي قومندان وی لا هم افغانستان کې د تاوتریخوالي کچ لوړ دی او اصلي عاملان یې طالبان بولي لومړی په ورته حالت کې ټینګار کوي داسې هیڅ نښه نشته چې طالبانو د القاعده سره اړیکې پرې کړې دي پینټاګان سپینه ماڼۍ او په ځانګړې توګه د بایډن په راتګ سره د امریکا لیدلوری د افغانستان د سولې پروسې په تړاو متفاوت ښکاري په سیمه کې هیوادونه هم لا د خپلو د ګټو او منافعو د تضادونو او ټکرونو په لړ کې د افغانستان د سولې او جګړې سناریو ته له بېلابېلو زاویو ګوري او افغانان هره ورځ په غیر توقفي ډول باندې تلفاتو ته دوام ورکوي او ګالي په دغسې یو حالت کې طالبان د مذاکراتو میز ته څو ورځې مخکې راوګرځېدل په دې ناسته کې چې له ډېرې مودې وروسته ترسره شوه یو ځل بیا هیلې دا وې چې بین الافغاني مذاکرات به چټک شي خو له هغې وروسته کوم خاص خبر له دوحې رانغی چې د افغانستان د سولې پروسې او په ځانګړې توګه د افغانانو تر منځ د مذاکراتو د میز پر سر دی د پرمختګ کومه نښه له ځانه سره ولري په همدې حال کې د افغانستان حکومت طالبان تورنوي چې دوی د سولې اراده نه لري طالبان هم پر حکومت تورونه پورې کوي وایي چې د ولسمشر غني حکومت ډېره ډډه نه لګېږي چې د افغانستان د سولې پرمختګ شاهدان اوسي د تورونو دغه لړۍ په همدار ډول له ډېرې مودې راهیسې روانه ده او د افغانستان د سولې پروسې ته د ډېرو باور دا دی چې هم طالبان هم کابل د یوې داسې سناریو په سترګه ګوري چې باید یو لوری مغلوب شي تر څو یې بل وګټي او دا هغه څه دي چې د ډېرو نورو په ځانګړې توګه عامو افغانانو په نظر دا د ګټې یوه لاره نه ده په دې هکله د نیټو او امریکا تصورات لکه یادونه چې وشوه په بشپړه توګه په دې رپورټ کې ځای پر ځای شوي د امریکا د پوځ د مرکزي قومندانۍ قومندان جنرال کنت مکنزی په بریوت انسټیټیوټ کې په آنلاین ناسته کې ویلي چې امریکا په افغانستان کې سیاسي اوکړې ته د رسېدو له لارې ملاتړ کوي خو طالبانو د دوحې په اوکړې سم عمل نه دی کړی Unfortunately, we still continue to see بعد مرغه مونږ تر اوسه هم د تاوتریخوالي له اده ډیره کچه وینو او زه ډیره پلا پر طالبانو اچوم چې خپلو بریدونو او ادبي وژنو ته دوام ورکړي تر اوسه مو له القاعده سره د طالبانو لخوا د اړیکو د پریکون نښه نه ده لیدلې په همدې خاطر اوس په دې رښتینی شکونه شته چې طالبان د دوحې اوکړې ته ژمن پاتې شوي وي په همدې حال کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکزي پلاوي یو غړی وایي چې له طالبانو سره سوله ګرانه ده ځکه د ډلې تاوتریخوالي ډېر کړی دی چگونه می توانیم گروهی که شدیداً اتکای بر جنگ و خشونت دارد و چارچوب نظریش هم باید صلح پایدار و عادلانه تفاوت اساسی و معنادار دارد چطور می شود چنین گروهی را متقاعد کرد که در یک آینده مشترک با تمامی مردم افغانستان زندگی بکند بلخوا جرمنی په افغانستان کې خپل پوځي حضور د نورو لسو میاشتو لپاره تمدید کړ د جرمنی دولت ویان ویلي چې د افغانستان د تاریخ نوي پیچلي شرایط په پام کې نیسي او هره پریکړه به د افغانستان شرایطو او حالاتو ته په کتو سره وشي حکومت او دولت او ولس ټول سولې ته متعهد دي یوازې هغه څوک متعهد نه دي چې جنگ کوي هغه چې دا وطن تخریبوي په همدې حال کې د کورنۍ چارو وزیر وایي چې طالبانو ته یوازې د سولې لار پاتې ده پرته له دې به وځپل شي و یګانه رایی را که مردم افغانستان برش انتخاب کرده که اصول هست به اونمو را پیش بره و اگر نره به عون خداوند و به شجاعت کامل انشالله در تمام جبهات اونا را شکست میده که هم له درې ورځو رئیس د افغانانو خپل منځي خبرې د تماس ډلو په کچه له سره پیل شوي خو تر اوسه کومه پایله نه ده ورکړې را سره درې ښاغلي میلمانه په دې پروسه کې شتون په دې پروګرام کې البته شتون لري د لغمان او فراه ولایتونو لپاره پخوانی والی محمد آصف ننګ له پلازمینې کابل د پوځي چارو کارپو جنرال عربشاه چمتو هم له ډنمارک او دغه راز له سویډن هم د سیاسي چارو فعال حکمت الله حکمت دا شیبه را سره پر لیکه دي درې ورته ډېر ښه راغلاست وایم کور مودان چې زموږ بلنه منلی ننګ صاحب بحث به تاسو سره پیل کړم لومړی بلار راشو د تورونو په دا لړۍ باندې په رښتیا هم طالبان او کابل د یو بل په پرزولو او کمزوري کولو کې خپله بریا ګوري او که چیرې واقعا دغه ډول یو لړۍ روانه وي د تورونو بندولو د یو بل پر وړاندې د زهري څرګندونو چې ډېر پرې انتقادات کوي نو فکر کوئ چې موږ به په دوحه کې د بین الافغاني مذاکراتو د میز پر سر د پرمختګونو شاهدان اوسو
بسم الله الرحمن الرحیم سلام وړاندې کوم تاسو ته ډیر درنو مېلمنو ته حکمت صاحب ته او چمتو صاحب ته علیکم سلام د مذاکراتو د غلړې چې پیل سوی ده یعنی په هغه تعریف کې چې موږ ورته مذاکرات وایو نو دا په هغه تعریف کې نه راځي ځکه دا یو نوې په اصطلاح چانه زنی ده یعنی په دې معنا چې د جمهوریت طرف د خپل جمهوریت هغه خپل ایډیال نه دفاع کوي هغه ورته ایډیال ده او طالب طرف هغه خپل ایډیال په اصطلاح غواړي تطبیق کړي یعنی دوی غواړي چې په اصطلاح کمایي وکړي دا د دې کشمکش ده موږ مذاکرات مسانداتو ته وایو یعنی معنا یې دا ده چې مذاکراتو کې به ته پنډه د انعطافونو درسره لرې چې هغه به دې بار راوړي په میز به دې ښیي چې کوم کوم انعطافونه د مقابل جانب په وړاندې ورکړم کوم کوم تنازلات لازم دي چې موږ یې ورکړو دغه فضا داسې ده د مذاکراتو او په جنگ او سوله کې چې له یوې خوا شدت د جنگ وي د سولې خبرې ډېره معنا نه ورکوي یعنی دا داسې معنا لري لکه دوه سړي چې په میز ناست وي او یو بل ته څاپېړې ورکوي او کلکیږي وار په وار د دوی وارونه او بیا وایي چې موږ سوله سره کوو نو دا ډېر پسند حالت ده او نورې مسلې هم پکې داخلې دي چې هغه زه سیاسي انګیزې نظامي انګیزې شرایط محیط او نړۍ او سیمې اجماګانې او په اصطلاح تناقضات او پارادوکسونه دا ډېر پکې لیدل کېږي چې دا مزل د سولې او دغه سفر لږ سختوي هر ډول چې تاسو اشاره درلوده د تورونو لړۍ او د یو بل پر وړاندې داسې برخورد کول چې د نه منلو نه تاسو ورته ډېر ښه اصطلاحات وکارول چې ګویا دا په دواړه لوري ورته داسې ګوري چې باید یو موږ وګټو او نور مسایل اساسا کله چې موږ د افغانستان د شخړې او بیا د سولې د موضوعاتو په هکله بحث کوو ننګ صاحب فکر کوئ چې له آره له پایله د افغانستان د سولې په ماهیت او هغو غوټو پرانستو باندې بحث وشو چې کولی شي افغانستان سولې ته رهبري کړي که نه دا د ډونالډ ټرمپ د ادارې پر مهال له طالبانو سره د نورو ملحوظونو مثلا هغې وخت کې ویل کېدل چې ټرمپ غواړي کمپاین وکړي ځینې نور باور درلودل چې په دې توګه غواړي چې کریډیټ ترلاسه کړي د طالبانو سره شوی توافق ډېر کمزوری له لوړو ژورو او ډېرو نیمګړتیاو سره مل بلل کېده او په ټوله کې هغه محتوا چې د افغانستان د جګړې حل کېدای شوی په هغې تمرکز ونه شو بلکې په ځینو نورو مسایلو باندې تمرکز وشو چې دا دی نن د توافق له لاسلیک کېدو کابو یو کال وروسته هم هیڅ یو پرمختګ د افغانانو تر منځ په مذاکراتو کې نه ښکاري ستاسو لیدلوری څه دی چې واقعا رښتیا هم په محتوا ډېر بحث ونه شو او حاشوي نور بحثونه رامنځته شول او آیا په دغه ډول که دوام ورکړو نو توقع دا کېدای شي چې پرمختګ وشي زما په نظر مشکله ده ځکه د ترامپ وروستي سیاستونه کله دې را شروع کړو چې هغه ډېر شتاب زدګي باندې سیاستونه اتخاذ کړو هم د عربي نړۍ په وړاندې د خلیج د هیوادونو هم د خپلو نورو دوستانو په ارتباط باندې او هم د افغانستان او پاکستان په ارتباط باندې یو مسله په عربي نړۍ کې په عربي میډیا کې چې زما ډېر سر و کار دی ورسره ویل کېږي که ښه ایران موجود وای نو د سوریې د عراق او د یمن د قضایا امریکا دوی ته سپاره یعنی که ښه ایران موجود وای نو پاکستان موجود ده په سیمه کې ترامپ تقریبا دا د افغانستان دوسیه مکمله پاکستان ته وسپارله ډېر وارې ویلي دي د افغانستان جګړې ته خبیث جنگ وي اوږده جګړه یې ورته وویله بې معنا جګړه یې ورته وویله ویلی چې زموږ بچي به نور هلته د افغانانو پیره ونه کړي دا به یم ویل چې دا هلته حکومت دومره فاسد ده چې د طالبانو رژیم ترې بهتره ده زما په نظر د امریکا د رئیس جمهور چې د هغه وخت و ډونالډ ترامپ داسې ترمینولوژیانې زننده جنګي او بې معنا دا استعمالول د یو ملت لپاره چې هغه یې پخپله د سولې لپاره قرباني ورکوي او د نړۍ د سولې لپاره او روان جنګ زموږ د نړۍ د سولې د تامین لپاره ده دا یو اړخ د قضیې ده زما په نظر باندې شتاب زدګي د ترامپ سیاست کې او صمیمانه غیر سنجیده انعطاف صمیمانه انعطاف د طالب په طرف باندې ډېر موجود و که دا د معاهدې مسله چې ده د اګریمنټ تاسې په خپله د حقوقو یعنی ماشاءالله تکړه هغه نامتو خلک یاست دغه نوم د قرارداد ورکول دې ته اګریمنټ
دا حقوقی لحاظ هیڅ کتاب کې نه برابرېږي. یعنی اوس ملل متحد دې ته نسی کولی چې یو کوم حیثیت ورکړي چې په کومه المری کې د کومو دوسیو هغه مشروعیت چې ولري هغه ته کېږدو. یعنی په ټوله کې ننګ صاحب که ستاسو خبرې په بښنې سره رالنډې کړو، فکر کوئ چې محتوا د افغانستان د جګړې پای ته رسول نه و، نور ملحوظات و؟ بیخي داسې ده چې زه یو مسلې ته د منازې راګرځم، یعنی زه که په سولې بحث کوم ترڅو چې د منازې علل او عوامل او لیدلوري ورته موږ یعنی نږدې نه کړو. د طالبانو لیدلوری د جنگ او منازعې په وړاندې او کوم لیدلوری چې موږ ورته لرو هغه دیدګاه هغه ډېره متفاوته ده. اول لازمه ده چې دا نږدې کې چې بیا د سولې په اړه ته هغه ذهني اجماع د طرفینو ترمنځ را نږدې کړی سي، او په دې ترتیب بیا د نړیوال اجماع. دلته نړیوال اجماع چې راغلی وه د سپتمبر نه بعد د امریکا لپاره راغلی وه، د افغانستان لپاره نه، یعنی د امریکا لپاره ملګرتیا د نړۍ دلته یو حضور قائم کو. اما د دې حضور نتیجه بعد له شلو کالو ملیټرالایز سوه، دا سیمه پوځي توب باندې تبدیله سوه، د پوځیګري او نظامیګري باندې تبدیله سوه. کدا اوس دغه شرکاو او امریکا تبدیله کړه، اوس د موږ دومره توان نسته د افغانستان چې دغه غایله او دا کشمکش د لوی دروند دا د شلو کالو سټپونه نظامی یا ملیټرالایز دا منګ اوس بیرته په سوله باندې تبدیل کو. نو لازمه څه ده لنډه دا چې د منګ باید د سوله لپاره یو نړیواله اجماع اوس د افغانستان لپاره راسي. اوس دا سوله چې ده د افغانستان لپاره ده، او طالب خو تبن پکې ډیره ګټه وکړه تر ټولو. دا اوس چې شروع شوی د پروسه ده، تر ټولو لوی ګټ یې لای پکې طالب ده. 15000 زندیان آزاد شو، د دوی په استلالو تور لس نه استلالو، د دوی مبارزې ته غیر تروریستي بڑا ورکول او نور داسې امتیازات چې دوی ترلاسه کړو. افغانستان نظام او افغانستان خلکو تر اوسه تر ټولو لوی خدمت ورکړی ده. نو زه وایم نړیوال شرکا او متحدین که د افغانستان د موضوع لپاره موږ سره را شریک نکو، نو دا قضیه هم چمتو صاحب ته ځینې مسایل پوځي اړخونه لري او د افغانستان مسایل له آره هم پوځي اړخونه لري. جنگ هم هغه څه دي چې بالاخره د سولې لقب ترلاسه کوي، یا آیا هغه څه چې د امریکا په نظامي کوپړیو کې راګرځي او نیټو په دې برخه کې چې ډېر ګمان دا دی چې یوازې هغه خط ساری چې د امریکا ولسمشر یا په سپینه ماڼۍ او په ځانګړې توګه د اوول په خونه کې ترسیمیږي، په ټوله کې د افغانستان د جګړې د حل په موخه یو جوړوونکی بحث ونه شو او دا هغه څه دي چې انتقادونه پرې موجود دي. خو تر هر څه مخکې چمتو صاحب چې دې جزئیاتو ته راوګرځو، پوښتنه زیاتره وخت کې په اذهانو کې ګرځي چې ولې امریکا جرمن ایټو باید په افغانستان کې سوله وغواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. اسین صاحب تاسو ته محترم، والی صاحب ته محترم، حکمت صاحب ته او ستاسو د ټلویزیون درنو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې. علیکم سلام. البته زما په نظر باندې امریکایان هم په افغانستان کې خپلې ستراتیژیکې ګټې لري، او هم هغه ګټې چې دی د افغانستان د همسایه هیواد چې پاکستان دی په کلونو کلونو یې هلته هم دوی خپلې ګټې لري. طالب تعریف کول ما مخکې خپل خبرو کې ویلي دي، به هم وایم چې طالب یعنی د پاکستان استخبارات او د هغوی هغه ډله ټپله چې دوی په افغانستان کې سیاسي او نظامي فعالیتونه لري، نو د دوی ډلې ټپلې د تجهیز او د دوی د سنبالولو ټوله هغه اساسي نقطه چې په پاکستان کې ده. البته امریکایان په یو وخت کې چې همدغه طالبانو په B-25 ډوله الوتکو باندې د افغانستان د غرونو رغونو نه وشړل او نابود یې کړل، اوس یې په دې پوه شول چې جګړه د حل لاره په افغانستان کې نه ده، بلکې دا جګړه د یو بل افغاني خبرو او د همسایه هیوادونو د هغه ستراتیژیکو اهدافو په خاطر باندې چې هغوی یو تعداد پاکستان مثلا چې هغوی لاسته راوړلي ګوري، هغه ستراتیژي
لاس راوړنې چې پاکستان د افغانستان په جګړه کې د طالبانو په واسطه باندې لاس ته راوړلې. البته د کونړ په سیند باندې اغزن تار په سرحداتو باندې تار تیرېدل او د هغوی هغه موقعیت تثبیتول دا حق ولې پاکستان ته دا کفایت نه کوي. دوی نور هم غواړي چې هغه څه چې دوی غوښتنه لري په تاریخي لحاظ کې او د بعضې سرحدونو لاندې کول په اصطلاح په وطني او د هغوی ځان ته تسلیمېدل او په افغانستان کې د دوی نفوذ کول. نو امریکایان که په واقعیت سره وغواړي چې په افغانستان کې صلح راشي نو مهمه دا ده چې د پاکستان د حکومت باندې هغه سیاسي فشارونه راوړي چې نن دوی هم امریکایان او هم جهاني ټولنه په افغانستان کې اوس مسله دا ده. چمتو شي د ورځې په تیریدو سره د امریکا او ورسره تړلی جنګي سازمان نیټو پر ارادو باندې شکونه ډیریږي. ځینې باور کوي چې دغه پروسه چې کله ترامپ پیل کړه، ترامپ چون د امریکا په تاریخ کې حتی له هغو خطوطو متفاوت افکار درلودل چې په امریکا کې تینک ټینک د دوی جنګي سازمانونه د دوی استخبارات او نور ترسیموي او تنظیموي، او دغه رز نیټو چې هغه خو باور داده چې هسې هم د امریکا تر څار لاندې د دوی تر رهبرۍ لاندې په افغانستان کې حضور درلود او د دوی پلانونه سنجوي. مثلا که د سټالټنبرګ خبرې واورو چې د دې سازمان سرمنشي دی، هغه د ټرمپ په مخ کې وخت کې ویلې چې زموږ ماموریت د افغانستان د سولې ملاتړ دی. کله چې د واشنگټن اداره بدله شوه، دویم ځل چې لاغې وروسته راڅرګند شوې، ویل چې په افغانستان کې شرایطو ته په کتو موږ ځو او موږ په افغانستان کې شرایط مناسب نه بولو، یعنی تفاوت ایجاد شو. اوس اساسا که داسې لنډ راسو اصلي مسلې ته، فکر کوئ چې امریکا جمن ایټو دی وغواړي په افغانستان کې سوله راشي او دا جنګ واقعا ختم کړي، چې له هغې وروسته اساسي خبرې چې په پاکستان فشارونه څنګه واردېدی شي، طالبانو ته امتیاز څومره ورکړل شو، دولت سره څنګه یوې نتیجې ته رسېدلی شي او بالاخره په افغانستان کې یو سمسامکی او جوړجاړی رامنځته شي. مننه باسل صاحب، ستاسې خبرې بیخي معقوله پدې ده چې که چېرته امریکایان واقعیت سره وغواړي چې په افغانستان کې صلح راشي، دغه ډلې ټپلې د دوی په هغه نفتې کې چې دوی په کوم ځای کې تجدیدېږي او څوک یې سنبالوي، هغوی دوی امریکایان کولی شي. او زموږ هم د یو تعداد اکثریتو ډېرو افغانانو شک په امریکا باندې داری چې دوی ولې نه غواړي چې په افغانستان کې صلح راشي، او دغه جانب مقابل چې دوی هر طرف ته آزاد تللی شي، دوی دا ویزې د کومه کړلې، دوی دا پاسپورټونه د کومه کړل، که دوی افغانیت هویت ولري، د افغانستان د اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې دوی پاسپورټونه باید درلودلی. خو په تعصب سره ووایم که امریکا وغواړي او بیل ملي ټولنه وغواړي چې په افغانستان کې صلح راشي، زه باورمن یم چې په ډېر کم وخت کې به راشي. ولې د دې صلحې او د دغه دوهې د ناستې د طالبانو او د افغانستان د جمهوری اسلامي دولت نمائندگان چلته ناسي، په دغه وختونو کې د افغانانو تلفات، وژنه، مرګ، ژوبله، چسپتي مینونه، دغه ټول ډېر شوي. هم امریکایان ګوري او هم نړیوال ګوري، خو یو بل ته وایي چې دا د طالبانو له لوري یا تروریستي ګروپونو له لوري د افغانستان په خلکو او ولس باندې یو غټ تیری دی. ولې په عمل کې دوی اقدام نه کوي چې ورته ووایي چې تاسو اور بند وکړئ، آتش بس وکړئ، هغه مهمه خبره چې د افغانستان د راتلونکي لپاره دوی غواړي چې په حکومت کې یو حکومت سره په موافقه ته ورسیږي، په یو اور بند شکل او یا په یو موافقې په شکل باندې دوی کولی شي چې پرمختګ وکړي. ولې تر اوسه پورې دا ډېرې میاشتې وشولې د خبرو په پرمختګ کې د دوی هیڅ نه وه، پرمختګ نه دی راغلی، هیڅ نتیجه نه لري. بس موږ افغانان ویلی شو چې نا امیده شو او امید مو ډېر کمزوری دی په دې په اوسني حالاتو کې، د افغانستان قضیه تر اوسه پورې ناحله او مجهوله پاتې ده. او لا اوس هم دوی په دوحه کې او کله په مسکو کې او کله په پاکستان کې دوی په انفرادي شکل په شخصي شکل باندې یو ځان نماینده کې د ولسونو د افغانستان او بل د حکومت نماینده شي، روسه پورې د جنا د ورکړې. موږ امیدوار یو چې بل ملټول جنا امریکا د افغانستان د راتلونکي د ډیر زر
راتلونکي په خاطر باندې د افغانستان د ولس تپل شوی جګړه ختمه کړي او که دوی خپل قوتونه وباسي پر هغه پورې چې افغانستان کې امنیت نه وي راغلی، تضمین شوی امنیت نه وي، بین المللي ټولنه هغې تضمین نه وي اخیستلی، د دوی قوتونه ایستل به مخالفت د هغه موافقې سره وکړي چې د افغانستان د حکومت سره په ستراتیژیک تړون کې امضا کړي دي. ډېره مننه چمتو صاحب. حکمت صاحب، د امریکا پوځي مقامات، د دوی جنرالان، د دوی جنگي تنک ټانکس او نور څه فکر کوي؟ کرا شو لکه ریپورت کې تاسو ولیدل د امریکا د پوځ د مرکزي قومانده یا سینټ کام عمومي قومندان جنرال مکنزي ویلې لا هم په افغانستان کې د تاوتریخوالي کچه لوړ ده، عامل طالبان دي. که تخنیکی بحث وشي، یو تړون دی په نامه د دوهې تړون، یا هغه څه چې د دې تړون اصلي نوم ورکول کیږي، د افغانستان د سولې په هکله د امریکا متحده ایالاتو او طالبانو توافقنامه. دغه توافقنامه چې دا د موږ د ګوتو په شمېر ورځې وروسته به یو کال ولمانځو او کلیزه به یې پوره شي، فکر کوئ چې د سینټ کام یا د امریکا د پوځي سازمانونو لیدلوري له تخنیکي لحاظه مناسب دي؟ د دې توافق په اوږدو کې چې کله یادونه د دې نه ده شوې چې تاوتریخوالی به کمیږي که نه، دا چې د افغانستان د جګړې اصلي برخه چې اوربند دی د بین الافغاني مذاکراتو یو مهمه برخه په دې تړون کې یادیږي او امریکا او طالبان په دې هکله هوکړې ته رسیږي، بیا وایي چې بین الافغاني مذاکرات باید وشي، خو پیل شول او دا چې پرمختګ نه کیږي ډېر موارد ښایي وسي چې په بحثونه وشي. خو فکر کوئ د سینټ کام د عمومي قومندان دا څرګندونې چې تاوتریخوالي کچه لا لوړه ده او طالبان یو عامل دي، له تخنیکي لحاظ او د دوهې تړون ته په کتو دغه نظر یو ماهرانه ارزول شوی تشخیص شوی نظر دی که دې سره نور مسایل تړلی دي چې امریکایان غواړي هغې ته پرداس ورکړي؟ ډېر ابراهیم سلام او درنښت دروند اباسین صاحب تاسو ته، زما درانه ورور جنرال صاحب چمتو ته، حاجي والي صاحب ننګ صاحب ته، ستاسو همکارانو او لیدونکو ته. ستاسو پوښتنه بیخي پر ځای ده او د جواب دپاره هم ډېر دلایل کافي ستا دي چې د امریکایانو د سیاست تغیرات هم د ترامپ اداره کې هم د جو بایدن په اداره کې چې انتظار یې کېدی د قطر د پریکړې په وړاندې باندې زیګزاګ حرکتونه لري. په دې وروستیو کې د ارزونې د پروګرام وروسته تاسو لیدلی دي چې مختلف سیاسیون په لوړه کچه باندې داسې نظریات وړاندې کوي چې د قطر د پروتوکول یوه برخه ردوي. پرون په سنا کې د دفاعي کمیټې مشر وزیر ټکو باندې وویل چې موږ په مای کې نسو وتلی، موږ اړتیا لرو چې باید قوتونه ډېر پرېږدو. د دې دپاره یې خپل دلایل وویل چې تاسو په سریزه کې ورته اشاره درلودل، دوستانو ورته اشاره درلودل. که مشخص راسو د قطر و تړون ته چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ دی، لومړنی سرغړوونکی د دغې پروتوکول څخه د دغې تړون څخه امریکایان دي. درې برخې یې درته وایم. امریکایانو وخت رعایت نه کړلی، امریکایانو د طالبانو په زماني لحاظ باندې زندانیان ورته په ماغه وخت باندې چې لاس ورځې ولې خوشي نه کړلې. د امریکایانو تر اوسه پورې د طالبانو نومونه د تور لیست څخه نه دي ایستلي، چې دلایل یې هم په حقیقت کې همدغه دي چې نن بحث باندې کېږي. په ورته وخت کې طالبانو ونه سو کولای چې نړیوالې ټولنې ته، ملګرو ملتونو ته، افغانانو ته، امریکایانو ته دا سند وړاندې کړي، یو دلیل ورته ووایي معقول چې دوی فکري، تشکیلاتي، مالي اړیکې د القاعدې سره نه لري. پر کوم څه باندې چې یوازې پرون د وړمه ورځ یوه اعلامیه ورکړله چې ښه ګام ولو، ولې دغه ګام ناوخته دی؟ کېدای شي چې پر دې باندې هم بیا بحث وشي چې ایا دا ګام عملي کېدای شي که نه، چې دوی به د بهرنیو جنګیالیو سره اړیکې نه لري، په خپلو سپوپو کې به یې نه پرېږدي. په ورته وخت کې ناټو خپل دریځ واضح اعلان کړلی چې زموږ وتل د حالاتو سره تړلی دي. جرمنی تر 2022 پورې خپل ماموریت تمدید کړلی. زه تاسو ته یوه خبره په اطمینان سره کولای شم چې د ناټو وروستی هیواد چې افغانستان پرېږدي هغه به امریکایي قوتونه دي. جرمنیان او اروپایان به تر دوی په منډه باندې هفته میاشت لا مخکې وزي، ځکه نو معلومیږي چې امریکایان کال ته یې ډېر وخته ضرورت لري. هیله دا ده چې د میز پر سر باندې د طالبانو سره دغسې توافق وسي. که ونه سي فکر وکړه له تخنیکي لحاظه لکه یادونه چې وشوه، حکمت صاحب، د جنرال مکنزي وایي چې طالبانو تاوتریخوالی نه دی کم کړی
او پرمختګ نه لیدل کیږي. آیا د دوه تړون کې د تاوتریخوالي کمولو مسله یاده شوې ده چې دوی اوس بیرته دا مسله راخلی چې تاوتریخوالی خو نه دی کم شوی؟ یعنی دا تضمین کله واخیستل شو په تړون کې د طالبان نه چې تاوتریخوالی به کموي تر هغو چې بین الافغاني مذاکرات نتیجه ورکوي یا ادامه پیدا کوي؟ یاد اقل کله کله زورور لوري کمزوري لوري په داسې څه باندې متهم کوي چې په واقعیت کې د اتهام ارزښت هم نه لري. کوم وخت چې طالبان د امریکایانو څخه پوښتنه کوي، امریکایان جواب نه وایي. که د مکنزي د تاوتریخوالي خبره یې، نو همدغه مکنزي لوی درستیزلو ولې د قطر په پروتوکول کې واضح ونه لیکله چې دغسې اوربند دغسې د تاوتریخوالي صفر کول چې امریکایي قوا وړاندې باندې باید افغان قواو په وړاندې باندې هم د طالب د لوري څخه رامخته شي، دا کار دوی ونه کولی. موږ غږ باندې وکړی په خپل وخت کې چې که دا کار ونه شي، تاسو د جګړې یا د تاوتریخوالي کچه نه شئ اندازه کولی، سره د دې چې دلته معیارونه او حسابونه کېدای شي چې تفاوت ولري. کوم وخت چې امریکایان د القاعدې خبره کوي، زه حد اقل د هغه چا په صفت باندې چې څلوېښت کاله د هغه جګړه وینمه چې څه تېرېږي، القاعده خو د امریکایانو په مټې باندې دغې سپېڅلې خاورې ته راغله ده، پېښور ته راغله ده، د القاعدې په نامه باندې پښتونخوا ته راغله ده، زما خاورې ته راغله ده. دا بن لادن خو د امریکایانو او د پنجاب نازولی و، مړ هم د پنجاب په نظامي قرارګاه کې سو، ولې پر موږ باندې راتاوانه یې؟ که سل نفره د طالبانو سره د القاعدې دي، باور وکړئ چې امریکایان په خبر دي، د امریکایانو په دستور باندې دا کار کوي. که نه یې، دغه موضوع د امریکایان په اول قدم کې د پاکستان د جرنیلانو سره حل کړي. بناءً کچیر یوازې د اتهام په شکل باندې وي، نه یوازې مکنزي حق لري چې دا خبره وکړي، ځکه چې دا اوس په ارغنداب کې جګړه ده، دا اوس په پنجوایي کې جګړه ده، په کندوز کې جګړه ده، په جلال آباد کې جګړه ده، په بدخشان کې جګړه ده، په روزګان کې همدغه تاوتریخوالی دی. صحیح ده، ولې طالب د ځان دپاره خپل دلیل لري، کېدای چې د ده دلایل هغه څه وي چې ده یې ووایي. مګر هم زه واضح درته وایم چې که طالب نن جګړه ودروي، طالب په سیاسي لحاظ باندې هغه قوت دی چې بیا هیڅوک حساب نه ورسره کوي. دغه حکومت هم کېدای شي د میز شا پرېږدي، ورته ووایي چې جګړه دې بس کله، نور زه ستا سره هیڅ نه لرم، زه به خپل حکومت کوم او ته دې په غرو کې ژوند کوه. ځکه نو طالب د فشار دپاره یوازینۍ وسیله همدغه ده چې کاروي یې. کېدای شي چې ما څو ورځې مخکې حکومت ته وویل چې د طالب نوي میتودونو او تاکتیکونو ته متوجه اوسي، دوی دا خبره کېدای شي بابیزه ګڼلې. وړمه ورځ د غزنی د یو قرارداد د پاره پلسګونو متر تونل ووهل سو، پلسګونو ټنه مواد منفجره راوړله، د قومندان د تعمیر تر لاندې کښېښول، انفجار یې ورته ورکړی، هغه قرارګاه یې پوپنا کړله. که پسرلي ته تاسې امادګي ونه لرئ، بیا به هم دغسې بدمرغې پېښې تاسو شاهدان اوسئ، زموږ څخه به ځوانان اخلي. که د طالب په لوري دي، حکومت په لوري کې دي، نو دا خو واضح خبر ده. حکمت صاحب په یوه دقیقه کې بلند ځواب راکوي، لطف به وکړئ. تاوتریخوالي کچه لوړیږي یا ټیټیږي کله چې د جنګ د درولو په هکله دواړه لوري یو تعهد ته نه وي ژمن، یو توافق نه وي موجود، یو حقوقي چوکاټ نه وي ایجاد شوی، بین الافغاني مذاکراتو نتیجه نه وي ورکړي، او یو توافق چې د امریکا او طالبان دی په هغې کې هېڅ یادونه د دې مسئلې نه وي شوي چې دا به څه ډول وي، که نه وي بیا به څه کیږي. دا دغه مسایل فکر کوئ چې پرته له دې چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې یو پرمختګ رامنځته شي، په هغې نه غږیږو چې پرمختګ څنګه رامنځته شي، فکر کوئ چې له دغه پرمختګ پرته دی دې ته خوشبیني رامنځته شي چې جګړه به آرامه کیږي او تلفات به کمیږي؟ چې تاسو کولای شئ هر ورځ یادوري کوي په پنځه وخته لمانځه کې دعا وکوئ، مګر زه تاسو په اطمینان سره ویلی شم، خدای دې وکړي چې زه غلط وخیژم، تر څو پورې چې تاسو په سیاسي جوړجاړي کې توافق ونه کوئ، د حاکمیت پر ویش باندې توافق ونه کوئ، دغسې یو جوړجاړی یا اورکم یا اوربند هیڅکله نشئ ترلاسه کولی. ډېره زیاته مننه کوو کور مودان جناب حکمت صاحب. له دواړو نورو مېلمنو هم مننه کوو. لیدونکو تر دې شېبو چې راسره وئ، له تاسې هم په مننې راځئ. لنډه دمه واخلو، بېرته به راوګرځو. ښه راغلاست. که امریکایان سوله کول غواړي په افغانستان کې او په دې توګه غواړي چې له افغانستانه ووځي، نو د شل کالو حضور، ټریلیونونه ډالر مصرف، تلفات، وخت، ستراتیژۍ، د بهرني سیاست غوښنه برخه او بوختیاوې په افغانستان کې بیا د څه لپاره وي؟ دوی که ځي له څه سره ځي؟ بل لور ته که واقعا
د دوه توافق چې وخت ډیر کم پاتې دی شاوخوا دوه میاشتې چې د هغې په هکله په دې وروستیو کې د پرزرویټیو پرایورټی سروې په نامه یو سروې ترسره شوې ده په امریکا کې د پالیسي جوړوونکو لخوا ویل شوي دي چې هیڅ امکان نه لري چې د می په پیلېدو سره دی د افغانستان د سولې پروسه یو مثبت مسیر واخلي او په ځانګړې توګه د افغانانو تر منځ دی یو ملموسه پایله له ځانه سره ولري. دوی په ورته حالت کې وایي چې تاوتریخوالي کمیدل هم ډیره ستونزمنه ده چې په دې موده کې محسوس شي او احتمال د دې هم د دوی په دې سروې کې ښودل شوی دی چې د سولې پروسه سقوط وکړي یا له منځه ولاړه شي او دا هغه څه دي چې ډېر په دې باور دي که د سولې پروسه نه وي خو هغه تاوتریخوالی چې د بېلګې په توګه چې کله ځینې حملې کېږي طالبانو موږ نه ده کړې اول ته وایي چې موږ مذاکرات ته ژمن یو دواړه لوري په دې برخه کې همدا مسایل یادوي د دوی ګډې اعلامې همیشه خپرېږي د دوهې د بین الافغاني مذاکراتو له میز او دې ته ورته نور مسایل که وخت کم دی نو کوم آپشنونه کیدای شي وکارول شي په داسې حال کې چې ریسکونه او چیلنجونه او دغه راز ستونزې ډېرې ژورې شوې هم دي. ننګ صاحب، تر هر څه لومړی هغه څه چې د افغانستان د سولې پروسې سره تړاو لري له کومه ځایه شروع شي دغه حالت چې اوس ورځ تر بلې ټکنۍ کېږي؟ بین الافغاني مذاکرات چې کله کله طالبان را حاضر شي میز تکین یا غم له ډېر ځنډ وروسته چې څو ورځې مخکې تاسې خبر په هکله واورېده خو پرمختګ نه و پکې متاسفانه. هاخوا ته په امریکا کې په دې بحث کول چې دا د ټرمپ او د طالبانو تر منځ، یعنی هغوی اوس د دوهې تړون ته د ټرمپ او د طالبانو تړون نوم ورکوي چې دا پخپله د بحث وړ بله موضوع ده. دا اوس سم دی که سم نه دی؟ طالبانو ته ډېر امتیاز ورکول شوی که کم؟ په ورته حالت کې ځواکونه کم کړو که یې وباسو؟ د می تر را رسېدو پورې څه وکړو؟ هم نیټو تقریبا باور داده چې جام پاتې شوه او هم هاخوا ته امریکا. په دغسې یو حالت کې له کومه ځایه شروع وشي د پرمختګ لپاره ګامونه پورته شي؟ څه فکر کوئ چې هغه نقطه به کوم ځای وي او څه به وي؟ دغه د امریکا د جګړو په اړه که یو مختصره تبصره وکړمه. مهرباني. د امریکا په ستراتیژیکه تعریفونو کې د افغانستان جګړه چې ده د دوی لپاره کامیابه جګړه ده، او یو بل تعریف کې چې د نظامیانو ده هغه دا ده چې امریکا جګړه چې ده هغه یې ناکامي نه لري. معنی یې دا ده چې دوی 15 کاله پلان کوي چې 15 کاله په یو ځای کې حضور پیدا کړي، نظامي ستراتیژیکه حضور هغه وکړي 15 کاله یا 10 کاله یا 15 کاله یا 20 کاله. نو د دې نظامیانو د تعریف په اساس باندې دا د امریکا 20 کلن حضور دا معنی داره حضور و او هغه مطلوب ترلاسه سوی ده. دغه جنرالان چې په بخښنې سره، ننګ صاحب، تاسې ورته اشاره کوي دوی د ویتنام جګړه هم ناکامه نه بولي، نو د دوی نظریات او واقعیت ستاسو خپل برداشت څه دی؟ په افغانستان کې موږ دوی دا د تقریبا 20 کاله تجربه کړه، نو دوی به وایي موږ نه ده بایللې، واقعا یې نه ده بایللې، بیا څه ته راغلي او څه یې ترلاسه کړل؟ د دوی جګړه د هدفمندۍ لپاره وه. دوی په اصطلاح وایي چې موږ مظلوم واقع سو، په موږ باندې تجاوز سوی و او په نیویارک کې برجونه ولوېدل. او د دې مسلې دا ده چې امریکا باید له 20 کاله هغه هدف ته چې راغلې وه د هدفمندیو په اساس د جګړې ارزیابي دوی هدف ترلاسه کړی ده. اسامه له منځه تللی ده، القاعده له منځه تللې ده، او طالبان هغه د 2001 کال په هغه کال کې چې د سپتمبر نه بعد د پیښې نه بعد یې طالبانو ته وویل چې تاسې به دا خلک موږ ته سپارئ او دا به اړیکې به نه ساتئ. نو دغه کار هم دوی د دې دوهې د تړون نه بعد دغه هدف هم ترلاسه کړو، یعنی طالبان یې مړم کړو ویم وهلو او بالاخره دوی هغه تړون ورکړو یا هغه ضمانت یې ورکړو په حقیقت کې چې نور به موږ له هغه کسانو سره چې تاسې ترهګر ورته وایي له هغو سره به موږ رابطه نه ساتو. دا یو نوه د جګړې کامیابي ده د اسامه مرګ تر څنګ څنګ. اما د فرانسویانو په تعبیر د افغانستان جګړه د بایلونکو جګړه ده، او د امریکا ټولې جګړې د بایلونکو جګړې بولي. دوی وایي چې په دې کې انساني تلفات، اقتصادي خساره او دې ته ورته مسلې ډېر تاوانونه وسو. په افغانستان کې په کال کې 30 میلیارده ډېرې د ډالرو مصرف په نظامي لحاظ سوی ده، تنه په نظامي لحاظ. نو دا ډېر تاواني مصرف و. اما برعکس د یمن په جګړه کې امریکا د 130 میلیارده ډالرو اسلحه خرڅه کړې ده په عربستان او په متحدینو عربي متحدینو باندې. دوی هلته عسکر تلف سوي نه دي، نو دې جګړې ته دوی کامیابه جګړه وایي. یا مثلا په عراق کې داسې لوی تلفات ونه لیدل، هلته هم صدام نابود کړو، هغه رژیم چې دوی غوښتلو هغه یې نابود کړو. دوی ورته داسې جګړې وایي چې دا فیصله لاسته راوړنې لري. هم زما په نظر دغه دوم اړخ ته که موږ راسو، دغه جګړه د امریکا لپاره ګټوره جګړه نه ده.
ځکه دوی په ټولو انتخاباتو کې همدغه باندې بحث کوي چې موږ د جګړې نه ځان باسو، امریکا ترې فارغو. او ترامپ ډیر ویل چې د دې جګړې مادي او مالی خساره باید راکم شي. نو د 80 میلیارډ ډالرو نه کلنۍ مصرف تقریبا 18 میلیارډ تراټیر کو، چې دا ډیر لوی تاثیر درلود په مادي او مالی لحاظ چې ترامپ په خپل کار کې کامیاب و تر یو لحاظه. هم موږ باید کار له کومه آغاز کو؟ زما په نظر دا نړۍ چې راغله بیرته پیغی شروع کوم چې دا د امریکا د شراکت لپاره راغله. اوس د دې جګړې د شراکت لپاره راسي چې دا جګړه ختمه شي، د افغانستان د سولې لپاره دی راسي. دغه سوله نړۍ ته هم سوله ده. موږ 15 مرحلې د سولې لرو چې هغه مقدماتي مرحله زما په نظر تر ډیره حده د نورو هغه صلحو په تناظر سره کامیاب پته شوی ده. دا مقدمات او تګ راتګ او خبرې اترې طرز العمل باندې اتفاق، بیا د مذاکراتو پړاو ده، بیا د سولې جوړونې پړاو ده، بیا به د پایدار سولې پړاوونه وي. نو زما په نظر دا درې پړاو چې پاتې دي په دې کې عمده پریکټیسونه دي چې اجماګانې په کار دي، سیمه ییزه، کورنۍ، نړیواله اجماع، او د جنگ د ختمېدو لپاره سیاسي انګیزې او اقتصادي انګیزې په کار دي چې ایجاد شي. د نړۍ مشارکت په دې معنا چې نړۍ لکه د موادو مخدر په ارتباط باندې په پیسې واچولې، افغانستان ته به راولېږلې. اوس د دې جګړو د ختمېدو لپاره داسې پنډې اقتصادي رامعرفي سي چې په هغو کې کاریابي ډېره وي، اقتصادي وده ډېره وي، شیرازه پکې ډېره وي، د وطن آبادۍ پکې ډېره وي، په دې ترتیب به طالب او هغه جنګیالي هغه خپل مستقبل په راتلونکي پړاوونو کې وویني. زما په نظر دغه مراحل چې هغه سوي دي چې ما اشاره وکړه، 4-5 مراحل بد نه دي هغه سوي. بس په دې ځای ته رهبری کو او لنډ ځواب په دې اکله له تاسو هم واخلو. په دې شیبو کې ننګ صاحب، زیاتره نغاره او زمزمی د جګړې دي دا مهال د ځینو په باور د امریکا د پوځي ادرسونو لارخه. موږ د سنت کام د عمومي قومندان په اکله لکه ریپورت کې چې یادونه وکړه چې دوی وایي چې که طالبانو خو القاعده سره اړیکې نه دي پرې کړي او داسې ثبوت نشته ده، بل حالت کې وي تاوتریخوالی نه دی کم شوی او لا برعکس لوړ شوی دی، مسؤولې طالبان دي. هاخوا ته جو بایدن وایي چې موږ به په افغانستان کې یو کوچنی ډلګۍ پرېږدو د سیټي یا کاونټر ټریزم په نامه د ترهګرۍ ځپلو، او نورې هم همداسې. دغه راز د نیټو اخري ناسته تاسې ولیده چې سټالتنبرګ هم زیاتره دې موارد ته اشاره کوله. موږ به حالاتو ته وګورو پات شو. اوس څه انتخاب موجود دی د امریکا لپاره که دا فرضیه مخې ته کېدو چې وضعیت همدغه ډول دی، شرایط عیني او د ځمکې پر مخ همدا دي؟ نو آیا دا 2500 سرتیری چې بایدن اشاره ورته کوي دا به همداسې طالبان ومني، او آیا دوی به په همدا ډول ښه پر مخ ولاړ شي په داسې حال کې چې د 1,500,000 په شاوخوا کې امریکا ژمنه ټول ځواکونه معلوم دي چې څه ډول یو پایله یې درلوده؟ څه فکر کوي، امریکا بیرته راګرځېدی شي جنګ ته که دغه ډول د جګړې زمزمې ډېره وي؟ درې سناریوګانې وجود لري. دغه سناریو چې تاسې په آخر کې ذکر کړه چې امریکا بیرته یو جنګي او نظامي حالت ته لاړ شي، د دې امکان کم ده. د دې ډېر احتمال د دې ده چې امریکا د یو سولساتي ځواک په توګه دوی او متحدین یې او ناټو په دې باندې پاتې شي چې دا تقریبا یو شرافتمندانه حضور به وي، او په عین وخت کې یو ضروري حضور هم ده. د افغانستان لپاره هم ضرور ده، او افغانستان خلک به هم د دې نه استقبال وکړي چې غیر نظامي وي. او نظامي طرف ته تلای نه سي. هغه وخت چې 1,600,000 عسکر وو او انتخاب نظامی انتخاب وو، او جګړه له تروریزم سره وه، وار اګینست تور وو، او میشن افغانستان پکې وجود هم نه درلود. زما په نظر هغه وخت کې چې کامیابي ترلاسه نه سوه او طالب یې مات نه کړو، منقاد یې نه کړو چې دی په اصطلاح هغه سیاسي مسیر سره یو ځای شي، نو په دې حالت کې امکان یې نشته. دریمه سناریو دا ده چې د سولې مذاکرات یو تقوی او یو اکمال ته ضرورت لري. معنی یې دا ده چې دا مذاکرات اوس بین الافغاني دي، خو دا فارمټ نیمګړی ده، دا باید تکمیل شي. ملل متحد پکې ډېره مداخله وکړي، اسلامي هیوادونه یا اسلامي هیواد سازمان دا پکې را داخل شي، مجمع علما او د دارالافتاوي پکې شریک شي، او ضمناً د طالبانو تر شا عقبه چې ده هغه طالب ته لیکس هغه په اصطلاح د نظامي انګیزې په جای باندې سیاسي انګیزه ورکړي چې د هغې لپاره بیا ایجابات په کار دي چې دی راسي تشویق سي، نارمالایزیشن ته راسي، یعنی ساده سازي ته راسي. طالب باید یو مرحله له د جنګي حالت نه جنګیالو نه
دوی باید مونږه عادي جریان تراولو چې دا بشان دا مسله چې طالب ولې د کوم ملحوظات لمخې د دوی خپل لیدلورو په پام کې نیولو سره نورمالایز شي یا نورمال حالت ته راوګرځي. په دې اړه بحثونه ډېر کېدای شي. مننه ستاسو د خبرې اول مطلب چې فکر نه کوي چې امریکا د بیرته د جګړې انتخاب له سره تازه کړي او دا هغه ناکامه تجربه ده چې په تیر کې کړي وو. ستاسو په وینا چې طالبان مات نه شول بلکې برعکس یو قضیه رامنځته شوه چې د ډېرو باور دا دی. ښاغلی جنرال صاحب چمتو، که چېرې موږ د جګړې انتخاب د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره یو آزمویل شوې مسله وبولو او هغه تجربه یې وبولو چې چندان نتیجه یې ورنه کړه، ولې امریکا زمزمې کوي چې موږ خو په افغانستان کې وضعیت ته ګورو او دغه راز نیټو هم ورسره دا مسله غبرګوي؟ په ورته حالت کې جنرالان وایي چې دا د طالبان تاسو وینئ، دوی خو هېڅ ثبوت نه دی وړاندې کړی، هېڅ داسې شی موجود نه دی چې القاعده سره د دوی اړیکې پرېوي. طالبانو بیا تېره ورځ په بې ساري ډول یوه اعلامیه خپلو جنګي قومندانانو ته خپره کړې ده. په هغې کې ویلي چې هېڅ بهرنی جګړهمار خپلو سیمو ته پرې نه ږدی، یعنی هغه جوړښتونه چې طالبانو پورې مربوط دي، د دغې اعلامیې عمده بڼه دا ده چې بهرني جنګیالي نور مه منئ. چې دا ځینو باور دا و که طالبان بیا هڅه کوي چې نړیوال ته وښي چې دا د موږ خو اړیکې پرې کوو. څنګه کېدای شي چې په لومړي ګام کې دا مسله چې امریکا بیرته جګړې ته نشي راستنېدلی او طالبان هم په دې پوه وي، دوی بیا بیا زمزمه کوي؟ فکر کوي په دې کې یو نتیجه شته، یو منطق شته ده چې دوی نه جګړې ته بیرته راستنېدای شي د ورځې په اخر کې؟ او اخوا ته اخترونه هم ورکوي، د پاتې کېدو یادونه هم کوي، د دوحې تړون ته هم شا کړې ده، ارزونه یې هم ګونګ او مبهم حالت کې واقع ده. دوی کوم خو روان دي؟ اباچه محترم، په دې باندې پوهیږو چې په نړۍ کې امریکا یو ستر قوت او قدرت دی، هیڅ شک نشته. خو په افغانستان کې په دومزلي شکل باندې جګړې ته د دوی داخلېدل ناممکنه دی، ځکه دوی امتحان ورکړل چې او پوه شو هم نړیوال هم دوی خپله او هم د دوی هغه متحدین چې افغانستان کې د جګړې له لارې باندې دغه قضیه د افغانستان د حل لار نه ده. البته فقط یو څه کېدلی شي، هغه دا چې د سیمې یا همسایه هیوادونو سره چې پخپله امریکایان یو تا د هیوادو سره چې د افغانستان سره هم سرحد دي ښې اړیکې لري، له هغوی له طریقه د دوی سره په مذاکره کې او تفاهم کې د افغانستان مسله حل و فصل کړي. بله خبره، د دوی هغه قوتونه چې په افغانستان کې دا اوس بالفعل دي، دوی جګړې ته نه چې افغانان دي چې د جګړې قرباني دي، دا اوس هم ملکیان او هم نظامیان زموږ د وطن او زموږ د هیواد او هم هغه طالبان چې هغه البته افغانان دي وژل کیږي. نو د جګړې لاره زه فکر نه کوم که امریکایان دوباره هغه لاره ته بیرته راوګرځي چې کوم چې دوی کلونه کلونه دلته په جګړه کې په یو لکو څو زره دوی من سجم او اردو جنګېدله، د دغه جګړې لار نه ده. بل لاره هر هغه څه چې د طالبانو سره د دوی نورو افراطي ګروپونو د القاعدې او د یوش نورو تروریستي ګروپونو ډلګۍ دي، د دې ډلګۍ او یا د دې ډلو ټپلو اصلي ځای او زګې اصطلاح باندې وطني د دوی هغه موقعیتونه ثابت دي چې په کوم هیوادو کې دي. مهمه دا ده چې امریکا څنګه کولی شي او یا څنګه باید وکړي چې د افغانستان جګړې ته د پای ټکی کېږي او هغه هیوادونو ته چې دغه تروریستي ګروپونه دوی تجزیوي، طالب کوي، تربیه کوي او دوی ته مادي امکانات په لاس ورکوي او راځي افغانستان ته جګړه کوي، دغه منابع ورباندې وچې کړي یا دغه منابع ورباندې د منځه ویشي، نور دوی کولی شي چې په افغانستان کې بین افغاني خبرې د طالبانو سره د افغانستان د اوسني حکومت دوی یو مخکې ته ورسیږي. یعنې تاسو هم په دې باور یاستئ چې امریکا به بیرته جګړې ته راونه ګرځي؟ اصلا نه. اوس کله چې دا مسله نهایی ده، تقریبا تر هغه ځایه چې موږ په پروګرام کې پی باس کړی یا نړیوال بنسټونه په دې اکله څېړنې کوي او نور، دوه مسایل روښانه کوي. اول دا چې د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره دا د دوحې تړون چې تیر کال تقریبا د همدې میاشتې په وروستیو کې او کال یې پوره کېدونکی دی لاسلیک شو، دا ګټور نه دی. طالبان ته ډېر امتیاز ورکړل شوی، طالبانو بیرته همدغه تړون له ډېرو جنجالونو وروسته بین الافغاني مذاکراتو د کړنلارې او اصولو د لومړي پړاو په چوکاټ کې د یو توافق په بڼه کې په افغانستان اسلامي جمهوریت پلاوی باندې ومنه.
یعنی دا اوس خلاصه ده هغه نورمال حوزه چې ورسره او د افغانستان اسلامي جمهوریت وایي چې یوازې دوهې تړون نور هم ورسره دي خو نور کمزوري بلل کیږي. دغسې یو حالت ته په کتو فکر کوئ چې هم تړون شوای هم طالبانو پر وړاندې پوځي انتخاب ته زړه نښه کوي او هم له افغانستانه د خپلو ځانګړو ځواکونو وتلو ته زړه نښه کوي، هم بله لاره نشته، هم د طالبانو سره له سره د ټولو مسایلو ارزونه وخت کم لري، نو فکر نه کوي یو فریز حالت دی د امریکایانو لپاره. دوی باید زر پریکړه وکړي او په دې باندې ډېر ټینګار کوي. دا چې هم وخت کم دی، هم انتخاب بل یو موجود نه دی په ځانګړې توګه د جګړې په ډګر کې. څه فکر کوي چې امریکا واقعا ډیډ لاک سره مخامخ شوې ده، یعنی بمبست رامنځته شوې ده افغانستان د قضیې په تړاو، آیا بایدن په لدې د وتلو کوم فرمول ولري؟ ښاغلی اباشین صاحب، زما په نظر باندې دوهې ناسته مطلق ناکامه ناسته ده، مطلق هیڅ نه ولا سره وړاندې نه لري. دې کې شک نشته چې امریکا هم په ډالر کې پاتې ده اوس، خو د دې ډالر د یوې لارې تر اتک دپاره دوی هم لاره لري، ځکه دوی د نړۍ ستر قوتونه او قدرتونه دي په جهان کې په نظامي او سیاسي لحاظ باندې. دوی خبر دي، دوی پوهیږي چې د طالب سره د افغانستان د وسدي حکومت نه چې په خپل د امریکایانو ملاتړ ورسره دی، دوی څنګه کولای شي چې دغه بمبست د خبرو مات کړي او یو سیاسي روغ جوړ او یو د حل لار پیدا کړي. هغه دوی کولای شي چې هغه هیوادونه چې دخیل دي د افغانستان په قضیه کې مستقیما، ما مخکې عرض وکړ چې مستقیما دخیل دي د افغانستان په قضیه کې، امریکا کولای شي چې هغه سره مستقیمه خبرې وکړي او هغه ته قناعت ورکړي چې جګړه څه واخه. خو ډېر فکر نه کوي، دا ډېر کافي وخت به ضرورت ولري. هغه هم داسې لوبیږي د ډېرو په باور په ځانګړې توګه پاکستان داسې انعطاف نه کار اخلي یا داسې سیاستونو نه کار اخلي چې هغه د لاسرسي وړ نه دي، د ضربې ورکولو وړ نه دي او همیشه یو سیف اگزیټ یا خوندي لاره په سیاستونو کې د وتلو لپاره ټاکي. مثلا د افغانستان په 20 کلنه جګړه کې د دوی او د طالبانو اړیکې په امریکا باندې فشارونه او تلفات او د دوی نور زیانونه، هخوا ته د سولې په پروسه کې بیرته د پاکستان امتیاز، هخوا بیرته پاکستان ته مراجعه کول. جنرال مکنزی تیر ځل په خپلو خبرو کې ویلي وو چې دی د ایسای له رئیس سره غږېدلی او د دوی رول ډیر زیات مهم دی. یعنی د بایدن اداره هم ورته مسایل زمزم کوي. فکر نه کوي که هغه کار کیږي نو کافي ډیر وخت ته ضرورت دی او په دې برخه کې فوق العاده او لوړ سیاسي پوټینشیل ته هم اړتیا لیدل کیږي. لنډ ځواب اباسین صاحب، دا ډی که امریکایان وغواړي زما په نظر باندې او نړیوال وغواړي، نو پاکستان یو هیواد دی چې دغه ګروپونه او دغه تنظیمونه دوی حمایه کوي او دوی روزي. دوی کولی شي په ډېر لنډ وخت کې یو ستراتیژي ورته وټاکي او په یو لوری ورته وټاکي په دغه لوري باندې چې په هغې کې امنیت او د افغانستان د ولس د خیر ښېګڼې او جهانی هم ته د باندې یعنی د نړیوالو د افغانستان د خیر ښېګڼې پورې څه اوس دوی هغه ډول چې تاسو دا ومنله چې دولاري کړي بیا نو دوی کوم خووزي په ډېرې بښنې دا بحث به محول کو وخت په کتو جناب چمتو صاحب، جناب حکمت صاحب ته. حکمت صاحب، بحث به په همدې ټکو راونغاړو چې تاسو فکر کوئ که امریکا نه د وتو لپاره زړه ښه کوي او نه یې د ځان په ګټه بولي، ځکه امریکا کې غږونه پورته کیږي چې ګورئ هلته خو داعش ته القاعده سره د طالبانو د اړیکو د پریکون په هکله دا د زموږ جنرالان چغې وهي چې لا کوم ثبوت نشته په راتلونکي کې بیا د سپتمبر 9 او 10 پیښې تکرار نشي. دلته افغان دولت چې سرمایه ګذاري پیښ شوې ده یو شریک په توګه ورته کتل کیږي. ډېرته نو ډېر فشارونه به د بایدن په اداره وي او دی په دغسې یو حالت کې چې نه له جګړې ته بیرته راګرځېدی شي او نه دغه د سولې په اصطلاح پروسه چې پیل شوې ده یو مسیر ټاکلی شي. فکر کوئ د وخت او اقتضاو په پام کې نیولو سره به امریکا زر پریکړه وکړی شي که زر پریکړه ونه کړي، نو فکر نه کوئ چې په آخر کې به مجبور وي او بایدن به یو ورځ داسې راشي تصور له مخې چې اعلان وکړي چې موږ په افغانستان کې بیا اړ شو، زموږ ځوانان نارینه او ښځې زړورې دي ولاړ شي، اولته دې ګورئ تاسو داعش د القاعده ده او بیا به وجنګېږي. دغه ورځ هم ملموسه او محسوسه ده تاسو لپاره که نه؟ جات ته په کتو سره، د امریکا کورنۍ سیاست ته په کتو سره، زه خپله باور لرم چې امریکایان هیڅکله بیا افغان جګړې ته خصوصا په ځمکنۍ جګړه کې د حضور او د ګډون لیوالتیا نه لري، وړتیا یې هم نه لري. هغه تخنیک چې دوی پرون د افغانستان د دفاع وزارت ته ورکړلی، دوی هغه تخنیک و چې په ځمکنۍ جګړه کې دوی ریزرو ساتلی و،
دا افغانانو ته وسپارلی. نور امریکایان د کورنۍ جګړې د ځمکني ګډون لپاره هیڅ تخنیکی وسیله او اراده نه لري. په کور دننه کې وروستۍ احصایه ښیي چې د امریکایانو تر 15% زیات دغه اوس د افغان د غنیزي او یا د امریکایانو د جګړې ختم غواړي. بایدن ته د ترامپ نه استیزا کېدل او د هغه بل وار کاندیدېدل جدي تهدید دی. اروپایي ملګري لاس په ترغاړه ورته ناست دي چې باید ترامپ بایدن پرېکړه وکوي چې د دغې جګړې دپاره د حل لاره پیدا کړي. د حل لاره دروند اوازین صاحب اوس دپاره هم د افغانانو دپاره هم د سیمې دپاره هم د نړیوالې ټولنې دپاره یوه ده چې همدغه د قطر خرابه پروسه باید د ډیپلوماسۍ او سیاست په واسطه باندې ګړندۍ شي. هغه څه چې د امریکایانو خالیګاه ده هغه دا ده چې امریکایانو نظامي اعلامیې د بایدن په راتګ سره شدت ورکړی دي، ولې ډیپلوماسي او سیاست یې شاته پراته دي. باید هیئت سیمې ته راشي، قطر، کابل او اسلام آباد وننګوي دغه پروسه ګړندۍ کړي تر څو چې امریکایانو ته که د می تر میاشتې پورې آیا نه ښکاري د دې چې واشنګټن د اسلام آباد وننګوي. بایدن تل باورونه دا دي او د دې څرګندونو ته په کتو تل اسلام آباد ته د یو ستراتیژیک ملګري په توګه کتلي. آی اس آی د سی آی اے یو نږدې ملګری او د تیرو څلوېښت کلونو راهیسې یو مهمه پرزه بللې ده او دې ته اشارې ډېرې درلودلې دي. که چېرې دا شتون شونې نه ده نو فکر کوي چې بایدن به یو معقول انتخاب د ورځې په اخر کې ولري، ځکه میره رسیدونکې ده تقریبا دوه میاشتې او ټول په دې باور دي چې نه بین الافغاني مذاکرات پرمختګ کوي نه تر اوسه پورې. دا معلومه طالبانو خو ډېر روښانه پیغامونه درلودل په دې اکله چې دوی یې نه مني، د دوی یې که ومني جنګي قومندانان بیا نه مني چې دا پخپله یو جنجال دی. نو نتیجه به څه وي؟ چې د کلون کلون راهیسې د درو اویا کالو راځي خواته پاکستان د غرب د امریکا او د اروپایانو یو ستراتیژیک ملګری دی. مګر اوس اروپایانو امریکایان یو مجبوریت هم لري، همدغه پاکستان چې دوی ډېر فشار پر راولي او یا شا ورته ور وګرځوي سبا خپل سفارت په اسلام آباد کې وتړي. کمونیستي چین تر دوی زیات پاکستان ته وژه ورکوي. بیا په جنوبي اسیا کې د غرب دپاره ستراتیژیک متحد نشته دی. د امریکا په سیاست کې عباسین صاحب وروستۍ خبره اوس د منځنۍ آسیا او د جنوبي آسیا د اتصال اقتصادي سیاست دی چې د امریکا د فوجي سیاست ځای به نیسي. په دغسې سیاست کې د پاکستان سره دوی بیا هم ستراتیژیک پاتېږي او د ډیپلوماسۍ په لوري باندې باید پرمختګ وکړي. دغه ډېره زیاته مننه کوو کور موادان ښاغلی حکمت جنرال صاحب چمتو او ننګ صاحب چې په دې پروګرام کې مراسره برخه اخیستې. او کور موادان لیدونکو له تاسو هم په مننې روان پروګرام پای ته رسوو. تر بیا.